السلام علیکم ایوریوان جی سټوډنټس نن زمونږه خبره ده اکاونټ ا فارمولا باندې صحیح ده ګور اکاونټ فارمولا تاسو الریډي په ډیټیل سره پیژندلې ده موږ پریوس لیکچر کې په ډیټیل سره اکاونټ فارمولا باندې خبره کړې و چې اکاونټ فارمولا زموږ سره سیسیز دی او دا څنګه کار کوي صحیح ده که زه تاسو ته لږ وښیم ګور موږ ویل چې اکاونټ فارمولا موږ سره پر سکرټس په تمولي کو اکاونټ سمولي کو دلته مولي کو اکاونټ کنه او دا غي سره موږ ویل چې دا موږ ډیره فرق کوو چې زموږ سره یو رینج ولوم ګور کوم موږ سلیکټ چار په سره سمره نمبر دي تاسو ته 7 نمبرز دي دا نیم مطلب موږ دا په ډیټیل سره ویل چې ټیک شو بلانک سپیس شو یا زموږ سره مطلب دا نمبر نه چې سم دي دا اګنور کوي صحیح ده نو ګور دلته صرف یا لیټ سپوز دا رینج څه کما چې دا رینج لکه څه کوم انکریز کوم خا دا چې دا سلیکټ کما کنه او دغه دا رینج څه کوم لیټ سپوز مول دا رینج ور کوي دا صحیح ده وګور اوس تاسو کته چې زم سره د موږ د پروتین جواب راکې 14 راکو کنه د صرف دا سیل زم سره چې په کوم سیل کې نمبرز دي هغه کاونټ لو خو دا ټیکست د څه کو دی اګنور کوي زم سره لیټس په لوجیکل والا سویلیو یا بل داسې کنه نو هغه د اګنور کوي یا بلانک سپیس کنه نو هغه داسې اګنور کوي خو کاونټ ا فارمولا څنګه کار کوي کاونټ ا فارمولا وینا وزه ته هر هغه سیل چې کوم د هغه نمبر بتاله در کومه چې کوم کې سنا سره ډیټا ای سو ایررز دی پکې هر څه دی پکې خو چې خالی نه کنه نو زه بتاله دغه دغه در کوم صحیح ده لکه لیټ سپوز ګور داسې کوم کنه چې زم چیرې دا پرنومه درنی اکله خاطر د بزولی کما کاونټ ا صحیح ده کاونټ ا د زم سره کاونټ ا فارمولا شو و سټوډنټس هو دلته ځلی کما ایکوال راځو ایکوال مطلب فارمولا موږ سٹارټ لا بیا راځو کاونټ ساری کاونټ او ګور تاسو کاونټ ال دی شي کنه سمپل ټیپ بٹن فارمولا زم سٹارټ شو اوس کله سټوډنټس دغه شان رینج ورکوم نو څنګه چې کاونټ فارمولا ورکو نو ګور کاونټ فارمولا موږ په دې رینج باندې پروتین انسر راکړو خدا موږ تر 24 راکې سم هاو ټیک ده تاسو کته شي 24 راکو مطلب دا چې کم رینج ما سلیکټ کو تاسو کته شي ګور پر ایگزام سره ټیکس پجنی سیلز کې ټیکس دی کنه موږ د نوم لیکلي سبجیکټ نیمز دی یا سټوډنټس نیم دی صحیح ده نو ګور بخ سیمپل خبردار چې اکاونټ ا فارمولا موږ ته وای چې ستا څومره سیلز دي دا ټول بزتال در کوم دغه نمبرز ښه خو سیسیز بیگ نور کوم صرف بلانک سپیس بیگ نور کوم بلانک سپیس مطلب دا چې دا یو سیلز بلانک کوم صحیح ده او تاسو کله چې ته شو کنه او کله چې سپوز نو میس تاسو سم په دې زموږ سره ډیټا میس ته صحیح ده دا موږ نه راکلی او څه کم داسې کم نو ګور زموږ سره تاسو کته شي زموږ سره 22 شو یا سمپل کچته ته داسې وکما چې دا فارمولا د دې نه څه کما زه ډیلیټ کما صحیح ده دا فارمولا د نه ډیلیټ لکنه او زم چیرې اوس لیټ سپوز ګورم چې زما سره کوم ډیټا ده په دې کې لکه ماته اوس پته ولګی راخه زه تم چې ما سره په کوم ځای کې چې کوم دی سدي لکه لیټ سپوز یو ته ورال تری سره وباسي چې زم سره سمره سدي سمره کالمز دي صحیح ده نو سمپل کاونټ ا ولګوا دا کاونټ ا شو زه غواړم چې زما سره په ډیټا کې سمره کالمز دي زه سمپل او ټول کالم داسې ما سلیکټ لو انټر می کو خان تاسو کته شي تاسو په ډیټا کې 8 کالمز دي نو اس کبه کم ځای کې زما سره یو کالم کې ډیټا میسي کنه یو سمپل او ډبل کلیک هم کولای شي او ډایرکټ کولم شي چې ګور 9 کالم دي زما سره صحیح ده او چې په کوم ځای کې تاسو سره میسي څه کالم څه ویډیو په یو ځای کې یو سیل کې ویډیو نه نو ولته ګورل ته 7 دی مطلب په دې ګور تاسو کوم څه دوه ویډیوز میستي دلته زما سره یو میسل ته 8 ده صحیح ده نور ټول کې نو دي کنه نو ګور مطلب دا شو چې یاره په دې زما سره سمیس نشته نو چې کله تاسو غواړي چې تاسو سره غټ ډیټا سیټي کنه او پای مختلف مطلب ډیر ډیټا پکې او تاسو چې آیا په دې زموږ سره بلانک سیل شته کنه شته کنه نو تاسو په دې طریقه سره هم پاینټ کولای شئ ډیر ښه زیات یوز ده صحیح ده سټوډنټ کاونټ فارمولا کې موږ سره سمپل هغه سیل موږ راوتل چې کوم سیل کې زموږ سره نمبر زو صحیح ده هغه زموږ سره صرف اکټیو سیلز کاونټ کېدل په کاونټ فارمولا پترو خو چې کاونټ ا مطلب موږ لګون کاونټ ا مطلب دا چې صرف په سیل کې دا نشته لیکلي ک ټیکسي ک ایرر ک وات ایور سمي دا بس تعالو کاونټ کوم خو صرف بلانک چې کوم سیل بلانک دی زه باقي اګنور کوم صحیح ده نو که تاسو راشي بیرته او د کاونټ فارمولا ته وګورئ کنه موږ لیکلی چې کاونټ فنکشن از یوزد ټو فایند د نمبر اف سیل دیټ ار ناٹ امټي مطلب دا موږ څه کې دا موږ تر سیل چې مطلب څومره سیلز دي چې هغه امټي نه دغه نمبرز موږ تر کې هو امټي هغه به اګنور کوي صحیح مطلب صرف امټي سیل اګنور کوي بل یو سیستم نه اګنور کوي بل ته موږ لیکل چې کاونټ ا اونلی اګنور بلانک سیل دا په ډیټیل سره ول دا اوس نه فارمولا کاونټ ا ان شاء الله نیکسټ کلاس کې موږ چې کوم دی د کاونټ ریلیټډ دوه فارمولا زوکو چې تاسو په دې څه خبرې شو دا څلور فارمولا د کاونټ ریلیټډ دي صحیح ده سو ثانکس فار واچینګ